دا زمونږ تنظیم روان شوی دی. دا کم چې زمونږ دوه مشران وو، اعجاز خان او پیر فهد، دا زمونږ د یونیورسټیم سینیئرز وو. هغې د ریشي بنیاد کې غوړو، هغې نه پس بیا مونږ خپل ټیم یو چې مونږ سټارټنګ واغشتو. او نن الحمدلله دا زمونږ دریم کال دی چې مونږ ډېر ښه روان یو. مونږ سپیشل تینکس ادا کوو د خپل ډونرز چې کم په مونږ باندې ډېر اعتماد کوي او مونږ له خپل هغه ډونیشنز راکوي چې مونږ رس په رضا هغې کې مطلب مونږ هغې موټیویشنز هم راکوي چې مونږ هغه شی رس په رضا سیوا کوو. او دا دریم کال دی که نه جی، دا مونږ جی په 2019 کې سټارټ اخیستو. بیا مس کې چې مونږ کووډ سیزن راغلو په هغې کې مونږ سره خپل پیکیجز وویشل که نه جی. دا هغې مونږ جی الحمدلله پیکیجز ډېر زیات ورکوو، آلموسټ 160 پیپل ته جی مونږ خپل پیکیجز مطلب ورکوو که نه جی. دا هغې نه علاوه جی مونږ پر ډے 350 نه 400 پیپل پورې چې کم دي هغه مونږ سره کسان چې کم دي دي روژه ماتې ماتولی شي که نه جی. او د هغې نه علاوه داسې جی ډېر مختلف خلک دي چې هغې له مونږ جی مدد کوو که نه جی. نو مونږ ډېر تھینک یو د خپل ډونرز چې کم مونږ له جی خپل ډونیشن مونږ جی د هغې له دا ورکوو چې لکه خپل کوشش دې کوي جی چې لکه دی چې کم راځي چې مونږ څومره ډونیشن جی مونږ ته ډېر ملاویږي که نه جی. نو مونږ په هغې جی خوشحاله هم یو، او مطلب دا دی مونږ چې رس تېرېږي مونږ به را کار مطلب خپل سیوا کوو که نه جی.